ज्यादा फ्री हुआ है चिल्लुरते चाहिए द गेसी डाकू डाला सोखते नुमो फतेरा तक आया हम मेरे पकड़े चुपरा का कड़ाई खोले बोल दमक ही हो मेरा नाशी वो कबूल दियो सलगुन रात को नुकसान मार कर नहीं दारा तो बोले चुआ तो बना सर क्या हो करना वही वैम दाखो बस दमा खुश किस्मती मेहरबानी ओका मासरा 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 यारी ओका मासरा यारी मासरा यारी ओका मासरा यारी ओवा कची करी ने कबुले ए जकरी ना कपुर नेम اخو گودیا کو پوری خاصی زکر تخل کرینا کا پور وے ازو زخو ساده کرینا ما تاس مارن جنا کے خوب دی پر دی کور نو رانا وے بولے لگا دخری پ خطا کی خطے سے اے من دا سیو بڑا دا سپا کا دی چیلم تو پہ شرم دل نے دی بی شرم بخل پور خور او مور نہ رے چ پر دو زنا نو تا شپی دی وے او تنگے زکی کیم تا دا وس پوری زما خان تی زوانی نہ کو نا چتا پیزوانی نکو چتا خزے نزد پیسا پیزوانی کما نن سباخو خزے خواندان پیزوانی کئی داستا پلی دو یارپ ما جوش قیامت لاہو شم پا در یاب ستاد منی پتا خط داستا پلی دو یارپ ما جوش قیامت لاہو شم پا در یاب ستاد منی پتا خط اور لگوی اور لگوی ستا محبت اور لگوی اور لگوی ستا محبت یارا اور نوگنیستا زب آکے کنی نو پیسم نو زب سو آکا من بیزت ہے کی ارہ نرشتیا بیزت ہے کو خواہ نو دا خبر دا بورم بل سر بچو نا دا چی دا سرینی سر کو جن وکلا نو بیا دی آگا سما دا پارا پر خودا دا دی سو کا کمک لشی را دی زچو اس پیدا کرے خودا پاک شاڑو لین نو زب سو آکم او بیا زد خلق پروانا ساتم سوک جی سبائی کنا نو زان لدی وی او پور زنہ اما تا تا پرون گیلیو کنا سبار بدل تاب ویما چیز سکو ما داو گورا کنا پا دی پوزیشن کی داری مد داشی تیت نو کردی آتا ملو شو داشی اما لیک لانا گیر چاپی را تاوی گیر آتاوی میڈم سخری میڈم سسکی راس سوی را خوز ما پا تکیدی بدل باندی او رو لگو او کنه دوا کو چې خدای می کامیاب وکړي د جرنل منیجر پوسټ ته د جرنل منیجر پس ته داسې وګڼې چې هم د نن جرنل منیجر شوما دا نوکران وي بنګلې وي ګاډي وي دولتونه وي اے ما سنې چې دلته نه واپس راځي ته خو چې ته ځې نو واپس راځي بابا نه اصل کې داغي تنخواګانې ډېرې کمې او بیا زما غونډه کې اعلی تعلیم یافته وره انسان اوس په کمه تنخواه کار نشي کولی کنه بیا تاسو سره وعدم کوم بنگلہ بدل جوڑو ما گاڑے بدل آلو خدا نوکری بجوشی تیریش ما تا دو بی شیل کتو روان دی چرتا بی بس تا دوا کوا چو واپس رازم دا خیرہ تو دا خوشحالے زیر بدل روڑم خدا ورزان دمخی دی روان دمخی خوا میرا ناشی وہ کول دیو سلگون را کو نخوا بی میں مزاوالا او پدی سلو تولی روپو بانی میں دروانی پورا نحنیم سو روپو شوی بڑی غم مکوا بنو کرے اڑے گے نمبر 2 نمک کے بس تازہ نہیں سوا در کما
چې څومره می غم مکوه دې سره په وره لیکمه ها بس زما مبارک شه او ورپسې ستا مبارک شه یا الله ستا ډیر ډیر شکر دی خو ډیره خوشاله شم دا زړه مې غواړي چې پاوا شم ولې نوکری ماته پتا وا تب ما په نیمه لار کې پری دی یا لکه جان باز دا ولی داسې ځوړن سر را روان دی او اے د دې مخ نه خو دې سم د انګریزانو هغه زور بوټ جوړ شوی دی که څه خفه دی نو آرډر کوه نه نه یاره نه خبره دا ده اشنا یې چېرته هم نوکری له زما انټرویو له زما هلته یې بیزه ټکۍ الټه مې یاره ټکۍ دا لا څوک دی نوم او پته یې راته ښایا قسم مې دې په خولۍ چې په دا ککرۍ کې وله اوبه وڅکم نه نه مړه رکوه پرېږده هسې پرېږده وه نوم یې ښایا مڑی پسی لاڑو کا سفیا گل پکی ور گئی لارا کوتر خطا کړی په کوم لارا لاړ شم ولاره پاک د څه کو هغه ته نه زما په دې درخواست مو سو په تنګ د ګولې کې مړ او په خیر شیر علی ايش تاسو دی وکړ تاسې کار مو سره وکړو تاسې کار مو سره وکړو چې دا د څه مور ته ټول مات کړ اوه اوس په مور ولا د نغری په غاړه باندې او ټوکی ټکورای او دا دې څوک کمک لشي را دي هندو دا یار دا پارا غټه غوخه خوړلې دا او که بیا ما ستا دا پاره اوسو سو کو خوړل نو نارښتیا که ما ستا دا پاره اوسو سو کو وحال څه خبره ده یار ډیر زیات دی والو تو بو باسا تومره می وال تومره می وال تومره می وال جوس زما اډو کی خوږیږي اته معلومه نو ته بیٹا کولې اس پا بانا بانا نا غری لے لارو شیر علی خانا ہاں اچھر کرو مانے دیس پیٹ کی او دا سوی دا اغبار دے یاد دا اغبار والا نمی پا بدما چھے بانے راو آگیس نمارا ہاں رتا کو پا کی پتوان کتری اتنا چیزی لگو یا نل سبا مانا بس تو آنے آرے
ولی سالیم دیگه خدا یو کم نه اشتیار ده یو پوست خالی دلتا یارا دا خود دیر خد کارو کن ورزما که دیشی دا ستا پل را باندی بختوو شروع که ٹھیک دا ٹھیک دا پا اخبار که خود دیر نو کره اشتیارو کتو کن حال تا بلار شی او که اغا مالکا خواد یخوا کول کنه نو زمان نو مرتوالا نن سبا می دا خون دیر زیاد خراب شوه ده نه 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 تا دی مادغه پزه که خدا زو ورزما خیار سی او شیرالی خبره میرتا کولا عروسو زدم چی کم نینو کنه لزو ورغلی و مکنن و آقا سیب را تویدی چی داشتا لباسته داشتی دی کلگی پیسی دی را کنو زبا زان لگی جامعه موالم و کرهی مرهی بموشی یار یار پیسی خو ما سروم نیشتا ده اسی رو باو در دبا می خو دیر زیادتا دا خو پا جیب باندی کم زوره یم دستی کارو که کنه کچر تا سپینو جوڑه دی کنه آقا واچه و آقا نن سبا چه دی کی کنه سپینو جوڑه خورا زرشتا خیار زب سپینو جوڑه واچه و ما سلکی پوره اون خاله مچه دفتر درست ما جامعه دوری توری یار تو دست کار وکا چین خاله پوره نکنه از سلکی که دن نکنه بسی و سر نیشتا مصوری را دست دوم رو دیر دیر زنگ سر خبری که که پیسی و سر نیشتا مصوری را جان بازار چرته روانی خریدې ته ګرنی یو بار کیو له کمپنی اشتیار راغله دا دی دا یو پوسټ خالي ده کنه د دې انټرویو لپاره روانم او ان شاء الله دا زمي پوره امید ده دا نو کریو ماته ملاوی اے مجان بازار ما هره زه ډیر خوشاله چې تکنه نو کار شو بس دا سیو غنا چې زه نو کار شو خزه ورزا نا وخت کیږي در باندې هغه ما ویلې څه کوي مری ما سره نشته خیر آوسته هم زکی پسی و من دیگو هم خیره
مبارک شاه خیر مبارک ما درته نه وي اخر وینا ورته چا کړې وه دا وینا ورته تا کړې وه او که نه ځکه یې دومره بی عزته کړم نه دړی دړی کنځلې راته وکړه او ته یې بی عزته کړې تاسې سخت یې خدایه پاکه اوس په بیا یو تین سودو کول غواړي ته داسې کار وکړه که نه ته ورځه بقایه مې دماغ ډېر زیات خراب شو ته ورځه جان بازار دا راتوی چې د نوکرۍ دې څه چل شو راته میلاو شوه میلاو شوه بیا خو زه ډېره خوشحاله یم خدای مې خوشحاله ساتم ورې ونۍ خو ما هغه وشو څه چې راشته را میشه کېږي څه څه تا ته بیا نوکرۍ میلاو نه شوه څه وکړمه زرینې ښه تعلیم یافته یم خو بس قسمت مې بند دی خیر چېرې خو مې در قسمت کولاوي ما ته هم نوکرۍ میلاوي په دوی افسر به افسر افسر به داسې یم ته دې خولې ته وګوره ګوره زرینې ته خو راته داسې مه وایه ته خو زما چنده دی ته مې د نن نه پسه موستا هسه ختم زما نوم په خوله سم چې په خیالونه کښې م رانولې زه ستا غوندې بې روزګاره او غریب سړي سره ژوند نشم تېرولې زه خپل مستقبل نشم خرابولې او زه بل چا سره مینه کوم مینه بل چا سره چا سره په خپله به وګورې چې زه چا سره مینه کوم نه خو ما سمن دي ستا خو دا پسو سکیر رانه کور کو یو خدا جانباز زیو نازه نه ګوري خو چې زه بدماشانی هلته مونږ ورلیږي هلکه خدای ظالمه زمونږ دا شکل د بدماشانو دی نور مونږ د زړه خو ډېر زیات کمزوري یو که نه خو د مجبورۍ نه ګرځو په دخو لږ د زړه اګېس وباسم په دخو لږ د بدماشۍ چلې د کوم ودرېږم یا لکه ما ته وې بې خواره شه یره جي تاسو څه دي
زما نه پیژنې؟ زما نوم شیر علی خان بدماش دی او زه سړی سپیرکې کوم او دروازه سره یې خورم. زه څه خدمت کوم؟ نه، تاسې د زرینې سره خو جنګ وکړه، نو بیا دې هغه زما دپاره پرېښوده. ستا دپاره؟ مطلب مې دا دی چې د کرینې دپاره مې پرېښوده. دا له خو شرم پکار دی، بې شرمه، بې حیا، بې ټوپۍ. په تا کې کمې کمې خوابیانې نشته چې زه یې تا ته ووایم. ای، نو ته به زما څوک یې؟ اوس به د ځان تماشو کې بچی ویم تا غني چې ما دوه درې ځلې ربولې وې، ویم په لتو لتو را باندې ختلی وم. هغه وخت کې زه په خېټه باندې وږی وم، او نن مې د چرسي نه دومره غټ کړی والی دی، او د توري کبابي نه مې دو کیلو کباب خوړلي دي. او ښه په خېټه مور راغلی یم. نن به دې پته ولګي چې ته په څومره اوبو کې. دته پته ولګي چې دا شیر علی خان دېست وو. نیکه، په خیر په خیر. بیزته کې؟ نه، رښتیا بیزته دي. کو داسې مې ویله بیزته کو، داسې مې ویله بیزته کو چې سرمن مې ته نه ویسته. هغه دفتر مې وله په ګولو غلبېل کو، په پوره له پرېوتو نو بیا مې معاف کو. ډېر به دې نه والی که نه، ډېر به دې بیزتي د هغه نه کولې. تاسې به مې نه والی؟ ولې ته بیزته کړې نه وې؟ شیر علی خانه، چې سړی یو بې روزګار یو بل غریب وي، نو بیا خو هر څوک بیزته کوي. ته اوس وګوره که نه، زما چنغلې ته هغې هم زه پرېښوم. دا څه وې؟ دا خو زما په ټکېدلي بدن باندې اور ولګو. راته ووایه چې څوک دی هغه سړی چا دپاره چې ستا چنغلې څه پرېښودې؟ نوم یې راته ښایه. پرېږده نو کوې. هسې پرېږده، ته یې ښه پکړې. ستا دپاره ګورې زه مړم کوم. نه نو کېنې، بالکل یې نه پرېږدې. په یو صورت هم نه پرېږدم. نو دا راته ووایه چې نوم یې سړی. زه چې اوس ته خامخا عزت کېنم. نه، هسې ورته بوس نه کوم. چاړه چاقو خو نه ګرځې که نه؟ نه نه، چاړه چاقو وسله مسله نه ګرځي. خا خا خا، نو بیا داسې سړی خو زه د خدای نه غواړم. لاړم. شیر علی خان، شیر علی خان، دا ورځه هم داسې نه منې کېږي. لکه دا جنې والا خو په خپلو کې داسې خاندې را خاندې. ودرېږه لږ تپوس دی کومه، دا څه لندن خو نه دی، پاکستان دی. سلام علیکم. وعلیکم سلام. سلام علیکم. داسې کې څه خدمت؟ یاره جی، دا تاسو چې په دې خپلو کې دا خندا کوله که نه، نو ډېر ښه ښکارې دی. او دا څه بده خبره نه ده، دا ډېر ښه کار دی. یاره جی، معافی غواړو، بیا به داسې نه کوو. نه، زه ستا نه ورته پوس کوم. کوه کوه، ته چې دا پردۍ معشوقه ګرځې، دا ته ښه کار کوې. ولې ته پکې سړی شو؟ ماما، پام کو پام کو. ګوره، زما نوم شیر علی خان بدماش دی. نه نه، هو ګوره، تو مې صحت درته کوم چې یو دا تماچه او یو دا پردۍ معشوقه مه ګرځوه. څومره چې دا تماچه خطرناک وي، دومره دا پردۍ معشوقه خطرناک وي. او دا ته چې ګرځې؟ اوهو، زما خو دنیا لانجې دي، مړې مې کړې دي. لس نه دي، شل نه دي، سل نه دي، زر نه دي،
حضری میں دکی کری دی جب شکنی تا ماسکا ضرور رکھ پام کو پام کو اس میں ٹولی روغی کری دی وہ مطلب بورا سی لیکن خواہ اللہ تماشا کو بڑا کھیدا اور دیکھ اکثر اسرائیل پا پلک ہو رہا تھے اور دوانا پلک کسی سے کوئی ہگا کوئی دفلے پا امان سپکان جب ہو گی دیو دیکھ سو یلا کدا خدای بندا کمکل شیر علی اسړی دومر ولی والو مړا عمران نه ده هغه چې زه ولینم کنه بس پر منډه کړه نه مړا په خدای یقین وکړه پیر ما فین را نه غوښتي خو ما په می چتا چې و می نو کنه نو چې تول م ور اخلاص ول م خو چې تول ور اخلاص ول م خو چې تول م ور اخلاص ول م بس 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 دیم ګر چت کو دان ګر چت او ډیر اشنا ده خبر اوس په شرافت نه ده او نه په بدماشه ده اوس ما ته ست تماشه کوی زړه سپوم نه نو ته سکه دا بر ته سبا وې سبا یا می پچا دنیا کوي او کنه په ما سوک دنیا کوي راسته دې خلکو زه لګو خبرو ولما ته په ځاسي حل نه وېم ايه انا خبره خبره وانت شرميجي مش كولا كي بردان زنانو تا شبيلي وي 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 تا دين سبيل ايه لا شبيلي مدر بس ازا كم والا كنا چي ما ستا پشان جنه بلون بزل بانده ولده سما خابيره يه خابيره لا سفرا كنا د چیلم توپه شرم دلنه درځي بي شرم خپل کور کې خور او مور نه لري چې پردو زنانه او ته شپيلي وي او تنګي اي که په کور کې مې زنانه وي کنه نو ما به پتا به شپيلي واله اره ته وای چې لور ته چای د گیسی ډاکو تینګ شاو ستر که حال مې ورته ویل کلا هي چې دا پوزم دنه پریکې او دا شکرې چې په دې سر ګرځي دا هم دل پاک کټا کیه ګوره خورې خپانه شي اي معافي غنه غواړم ها دارم دارم دارزنو آلا چلو و تورزنه اما تا تا پرون ویلیو کنه چه سبار با دار تال بیما چه زسو پوما داو گورا کنه پا دی پوزیشن که داری مد داشه تیت نو کردی آتا میلو شو داشه اما لیک رانو گیر چاپی را تاوی گیر آتاوی میڈم سخری میڈم سسکی اسی آره تا پوست نسکون دی بلی برکی درک بونه لگی ولی گورا زده دې باد ماشینه دې زیات څنګه راغله زه خو دې خلکو دومره وګړه بولم دومره وګړه بولم کنه هغه تاسو ما نه چې سوې نو چې تاسو راخلاصو هغه زه چې تاسو ولم راخلاصو ولم چې تاسو ولم راخلاصو ولم زه به تاسو ته څنګه دې خپل جسم داش نه څه داونه ولتا خیم یا از دې فرا درا دا تاسو نه یو ګورکی بند او کنه دې شو درا زن نرزوان دفتر نه خو صرف زه چوټي کړی یم ولې دا خو درته نشم ویلی خو دومره درته ویم چې په خپل خاوند خیال ساته خبر اورا شیلا سګر بڑ خو ضرور شتا سما په مزو کین ته پک نشتا چې تاسو جاده کی روان دي کړې دي جادو خو تا په موکو چې کم فازم نو بس هم ترا تخکارې درو سچ درو سچ نه هم کنه سما خو دې چانی دا راته وای چې واده به سره کېو کنه وای ویم دا خو به زما خوش قسمتی هغه ورځ به کلی چې زه ناوې یم او په سره ډولۍ کې ناست یم او ته د واده زلمی او په خر باندې ناست یم داسې نه مطلب مې دا دی چې په اس باندې ناست یې انشاءالله هغه ورځ هم راتلونکی ده اوی ډېره زر زما په تا باندې اعتبار نشته ولې دا سړی نه دی دا ډېر زیات بې وفای زه په هغه سړی کې نیمه ځاني ټیک ده پ
پته به دی ولګي راځه چې ځو چرته هوټل ته زه به چرتم او ته به پکوړې راځه حسن نو ځې ځو په ورکې چې کاری نه کوړې زکری نا کپور نه یم اخو ګوردیا کو پرې خاصي زکه ورته خلک کری نا کپور وای او زه زخه ساده کری نه یم ساده کری نه وایم دې ماسته نو په دې ماسته خو ځکه نه یم اسې ټیم را سره پاس کې او کنه مینا محبت او واده هم را سره کې به ما سي مینا محبت خو نه کوي واده به در سره کوم واده وای الله او بو بشوم خو بیا مې در باندې اعتبار نشته اخر ته په ما اعتبار وری نه کوي نه کوي نه زکات چې ته آل رې دی سره محبت کې او دا غینوم دی زرینا به مې زرینا دی پښراخو لګي ته زما کوي نه هله به دی ومنم چې ته زما په مخامه هغه ته هم دغه رنګ خبرې وکړي داسې دومره ګرانه خبره خو نه ده کنه جاني اوبه وایم اوبه وایم بیا خو به زه همیشه همیشه د پاره ستا یم او د مینې په زانګو کې به دې زنګو مه را زنګو نو دا خبره ده ګورم به سره بچو اشی دې مرغه وزنه ترې خیال دې سونه خواګلې دې خیال مې دې ورته دا خو بيغم دې دې څه هم نه دې ولې ونه ولې څه خبيسه دې دې لکي زه خو يم چې په ما سره وروخه هر دې کې ولې ونه ما چې دا شکور څنګه یو کړی دا هغه صرف ستاره خوشاله ده پاره زما یې څنګه دې پکار زما صرف څه پکارې ته په ما ډیر نه وخت شو زه دفتر ته ځم بیا دفتر نن سبا چې د سره پیسې نه کنه نو اړو څوک دې قدر نه کوي زه چې زنا وخت لري بیبی ما دې خوده قران وې چې هغه ستا دولت نه غلې تا دې بنلې نه غلې اے مخکې دې ګلې جنې سره ځین ځین وو دا سکه دې ځان سره په کارخانه کې نو کارا کړې وا او یو بل خبره مې وره اوس په یو بل میډم باندې اچکته دا هغه سره د مینې سندرې وای را وای نو ته زما لپاره څه کولای شي وا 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 وای ته زما لپاره څه کولای شي زه ستا لپاره هغه وژلم شم زه ستا لپاره هغه تړلم شم اوې زه ستا لپاره هغه پیبانې کولم شم اوس وایا په دې کې څه کم یو کار وخت دې هغه سره وکم داسې کار وکړه چې وځ نه مو سترګې پیزوانې کړه نو بیا دا څه وګنا چې ستا خاون بیزوانی شو شکر الحمدلله دا سمارن جنکه خو به دې پردې کور نه ورانه وای دا دلته نه دا به چیرې کور ته درشم هلته به زه ته وګورم ټیک ته زه په کور کې ستا انتظار کوم دا نو باندې مېرمن زړه سره یې هغه چې ما تاسو هغه پیرا هغه درته دی وایم تراش د دې کوسې کې د نن نه بس د دې کوسې مالک د خپل نه بس ته یې